الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين. بس تحمد الله أنا ودرت بنبي كريم صلى الله عليه وسلم من دي زما محترم ومعزز مسلمانان ورجدار ورونو مخي درسونكي بيانونكي س فضائل دروجه کې مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه حدیث بیان کړو. دا کوم حدیث چې اوس مونږ بیان ک د دې حدیث روایت امام بخاری کړی دی، او دغه شان دا حدیث امام مسلم چې کوم دغه نقل کړی دی، او دروجه ډیر زیات فضائل دا دغه فضائل کې یو حدیث دی. خود دې حدیث عنوان به دا جوړیږي چې ان الصيام جنة، روژه چې ده دا د انسان د روژهدار دپاره یو ډال دی. د څه نه ډال دی؟ چې تا بچ کوي د ګناه نه، به دې بچ کوي، او بیا به الله رب العالمین د دې روژې په سبب باندې به الله ته د اور نه بچ کوي. دا حدیث یاد کې نبی کریم سه فرما چې الصيام جنة، دا روژه چې تا کومه نیولله په صحیح معنو سره دا ستا دپاره ډال دی. لکه څنګه چې انسان کله د میدان جنګ کې ولاړ او هغه سره یو ډال دی، او په دغه ډال باندې ځان بچ کوي، نو دغه شان دا روژه ستاسو د ګناهونو د جهنم د اور نه ډال دی. دا روژه تاسو الله رب العالمین ستاسو دپاره یو سبب ګرځولی ده چې په دې باندې تاسو دا عذاب د اور نه او دغه شان د ګناهونو نه بچ کیږئ. خو ګوره، یاد ساتئ چې کله روژه ده نو بیا د روژې نیولې ده نو فلا يرفث، هغه غلطې خبرې به نه کوئ، ردې بدې به نه وایې، کنزل به نه کوئ، د چاړه به نه خفه کې، د چا مال به نه اخلي. دا ټول اغه څه کې شامل دي چې الله په هغې خبرو خفه کیږي، او دغه شان ځان به جاهل نه جوړی، د جهالت کار به نه کوي. خو کله کوم یو سړی تا ته راغو چې کوم دی بس هغه سترګې د جنګ یخودوې او جګړه سره کوله او کنځل هم درته هم کوي، نو ستا دپاره چې کوم دی څه دی ستا سر دا ده چې ته د الله رب العالمین دا حکم چې روژه نیولی ته د هغې قدر احترام وساتي، او دا وتوی چې وروره دا ستا کنزل، ستا د ردې بدې او ستا د بې عزتي زما دپاره، دا زه چې څومره صبر استقامت کوم په دې وجه باندې چې اني صائم، ما د الله دپاره روژه نیولې ده، او دا روژه په دې باندې به نه خرابوم. یو ځله ورته ووایه، دوه ځله ورته ووایه. دې وجه نه د مسلمان شان به دای چې دا روژه نیول ته به دا ګرځې چې دا زما او د الله په منځ کې یو راز دی. داسې راز دی چې په دې راز باندې څوک بل چاته پته نشته دی، او دا څه چې تا پرېښودې خپل خواهشات نفساري تا د الله دپاره پرېښودې دي. د دې وجه نه بل یو فضیلت دا دی چې الله رب العالمین په دې روژه باندې او دغه شان مانځه باندې او دغه شان په صدقه ورکولو باندې کفاره لفتنه الرجل، الله رب العالمین چې کومه فتنه او کوم تکلیف او کوم عذاب او کوم خفګان چې هغه تاله راځي، نو الله په روژه باندې مونځ باندې صدقه باندې لرې کوي. په څه باندې؟ ستا په اهل باندې، ستا کور والا باندې،
الله به رب العالمین په دغه مال سره چې کوم دغه چې تا ته په هغه په امتحان کې چلی دغه تا باندې بې عزتی راځي ستا ایمان ستا په هغه سره چې کوم دی د بې عزتی کیږي تا ته مشکل جوړیږي الله رب العالمین په څه باندې ستا د کور والا باندې دغه شان ستا بچو باندې دغه شان ستا ګوندی باندې جګړې او دغه شان رد بدی دغه شان غصې هغه چې د انسان سره څه چې کوم دی هغه هغې باندې خفه کیږي څه باندې خفه کیږي په خپله ښځه باندې په خپل بچي باندې په خپل مال باندې په خپل ګاونډي باندې نو الله رب العالمین به په دغه اعمالو سره کوم اعمالو سره روژه مونځ صدقه دا چې ته ورکوې نو الله رب العالمین به دا ټول ستا حفاظت کې وساتي نو چې کله انسان ته الله رب العالمین دا ورکړی دي نو په کار چې بیا انسان په دې باندې صبر او استقامت وکړي او الله رب العالمین به دغه ښځه بچي مال ګاونډي په امن امان کې وساتي هغه حدیث یاد ساتئ چې امام بخاري امام مسلم ذکر کړی دی وعن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دغه حديث چې هغه کله ذکر کوي امام بخاري امام مسلم اگر روایت کې د چاند حذيفة بن اليمان نه کوي هغه وی چې مات عمر رضي الله تعالى عنه ویلي دي وی چا چې من يحفظ حديثا وی چا چې حدیث یاد کړي د نبی کریم سم د حدیثونه فی الفتنه هغه چې د فتنې باره کې دی نو دی وی چې قال حذیفه دا چې حذیفه رضی الله عنه ذکر کړي وی انا سمعته یقول بما اوریدل چې داسې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلي دي فتنه الرجل فی اهله و ماله و جاره تکفرها تکفر الصلاه والصيام والصدقه الله اکبر دا حدیث ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله انسان په داسې امتحان کې راځي په داسې امتحان کې چې الله په دې الله دې په دې کې څوک نه راولي چې د عزت او د بې عزتۍ او د انسان د دنیا او د آخرت هغه په کور والا باندې په بچو باندې په مال باندې په ګاونډي باندې دا څومره چې فتنې امتحانونه راځي تکالیف راځي او د شرم او د عزت پورې تعلق ساتي الله رب العالمین به تا په دغه باندې بچ کړي په څه سره هغه سبب چې کوم دی روژه مونځ او صدقه الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته په دې باندې توفیق راکړي چې موږ د الله رب العالمین صحیح طریقه سره بندګي وکړو او آخري کې دا یو حدیث بیانوم او په دې باندې به چې کوم اکتفا کوو یو څو فضایل پاتې کیږي بل د فضایل نه دا دی چې ومن فضائل الصوم ان في الجنه بابا للصائمين الله رب العالمين جكم ده جنت كي ده جنتيانو ده فار جكم دي چې جنتيان وي جنت ته او جنت کې جكم ده الله رب العالمين جنتيان ده فار یو دروازه جكم ده لیکل اغه ولي دروازه ده چې پاغه لیکل یغه سری کلی اغه ته لیکل جكم ده باب الريان خدا باب الريان چې دی په دې بس صرف او صرف اغه خلک داخلي کې چې هغه څه کړي په دنیا کې روجه نیولې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای ان فی الجنه بابا یقال له الریان یدخل منه الصائمون یدخل منه الصائمون یوم القیامه لا یدخل منه احد غیرهم یقال اين الصائمون فيقومون لا یدخل منه احد لا یدخل منه احد غیرهم فاذا دخلوا اغلق فلم يدخل من احد دا حديث النبي كريم صلى الله عليه وسلم چې په جنت کې الله رب العالمین دروازې جوړې کړې او دغه دروازو باندې چې کوم نامې لیکلې دي او یو دروازه چې هغه باندې لیکل باب الريان دا صحیح حدیث نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې ان فی الجنه بابا دغه شان په جنت کې به دروازه وي او دغه دروازې ته نامه یې خود چې کوم دی باب الریان په دغه دروازې ته چې ورځي څوک به ورځي کوم اعمالو والا به ورځي دغه اعمالو والا چې یدخل منه الصائمون صرف او صرف چې کوم دی روزي دار به ورځي الله اکبر الله رب العالمین دې زموږ نصیب کړي لا یدخل منه احد غیرهم
بغیر در روجه دار نو دی دروازه بند بل سو نه داخلي کی اواز بکی چ وای نه صائمون اين الصائمون اين الصائمون اروجه دار سو شروع چ په دی دروازه باندې داخل شي فيقومون ټول روجه دار براشه چ کوم دی په دغه دروازه بچ کوم جنت داخل شي لا يدخل من احد غيرهم بغیر در روجه دار نه په دغه دروازه بل سو نه داخليږي نو فائدہ دخلوا کله چې روجه داران چې کنه سومره روجه دار چې کله چې هغه داخل شي به به کوم دروازه بند کړی شي الله رب العالمین دی دغه دروازه زوم نصیب کی الله رب العالمین دی زنګ او استاسو دغه باب ریان نصیب کی الله رب العالمین عمل کو توفیق را کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك ارحم الراحمين.